په کابل کې یو شمېر شیعه علماو او قومي مشرانو د ایران له دولت نه وغوښتل چې له کډوالو سره د ناوړه چلند ودروي. په دغه غونډه کې د کابل ښار د دشت برچي سیمې یو ګڼ شمېر دیني عالمانو، قومي مشرانو، د سیمې اوسیدونکو ځوانانو او میرمنو ګډون کړی و. ویناوالو وویل په وروستیو کې چې د مهدي په نوم د یو افغان نوي ځوان ویډیو په ټولنیزو رسنیو کې خپره شوې د ایراني پولیسو لخوا شکنجه کیږي، چې دغه ویډیو د ډیری افغانانو احساسات راپارولي او باید ایران دولت د یو ښه ګاونډي په توګه خپل دیني او بشري مسئولیت ادا کړي او د دا ډول کړنو مخنیوی دې وکړي. اتفاقاتی که در چند روز اخیر با کمال تأسف در کشورهای همسایه در پاکستان و ایران ما شاهدیم، فشارهایی که بر مهاجرین می رود این شب و روز، وضعیتی را خلق کرده که متاسفانه گویا انسان احساس می کند که بحران به حمد الله در درون وطن فروکش کرد، ولی بر مهاجرینمان و در تعقیب مهاجرینمان در بلاد همسایه رفته است و این خیلی درد است و روزی را به امید آن روزی را شاهد باشیم که انشاءالله مهاجری در کشورهای دور و نزدیک و مخصوصا در همسایه ها نداشته باشیم. د دغه مراسمو ویناوال وویل چې د جهاد او هجرت پر مهال ګاونډیو هیوادونو افغانانو ته ځای ورکړی و او د ښه ګاونډیتوب حق یې په ښه توګه ادا کړی و چې ټول افغانان د هغوی منندوی دي. اوس مهال هم ښایي چې ګاونډي هیوادونه له کډوالو افغانانو سره انساني چلند وکړي. در حالی که مهاجر بودند، باز هم در زمان قدیم دوران روزها و آمریکایی ها که مهاجر شدند آرام ننشستند، خواب نکردند، راحت نبودند، تلاش کردند، زحمت کشیدند. ما از کشورهای همسایه‌مان تشکر میکنیم، راستی در قبال تعلیم و تربیه جوانان ما کار کردند. دکترها داریم، مهندسها داریم، چه در پاکستان و چه در ایران اسلامی ما داریم، اما عملکردهای اخیرشان با عودت کنندگان، با مهاجرینی که قبلا در دوران روس و آمریکا رفته بود و عودت کنندگانی که بعدا برفتند به خاطر مشکلات وطن و مشکلات خودشان که اقتصاد ما را استعمار از ما گرفته است و ما را به ما مسترد نکرده است. پولهای ما همه به دست استعمارگران قرار گرفته است و ملت هم دست خالی است، با همین دست خالی می رود، اما برخورد اخیر همسایه های ما قابل قبول نیست. په دغه مراسمو کې په هغو افغان سیاسونو کلکې نیوکې وشوې چې په افغانستان کې د اوسني نظام اسلامي امارت په ضد د بهرنیو په لمسون په بهر کې غونډې جوړوي او نفاق ته لمن وهي. ویناوال وویل چې اوس مهال په افغانستان کې بشپړ امن ټینګ شوی، عمومي عفو اعلان شوی، بهرمېشت هیوادوال د خپل هیواد ته راستانه شي او په آرامه او سوکاله فضا کې د خپل هیواد کې ژوند وکړي. به مهاجرین و عودت کنندگان به وطنمان اعلام می نماییم میهن اسلامی من که اکنون در سایه نظام اسلامی در بهترین حالت قرار دارد که نظیر آن را در گذشته نداشته ایم، در امنیت و آرامش کامل و شرایط برای زندگی و سازندگی و بازسازی مساعده است. لذا هر چه سریعتر به میهن اسلامیشان بازگردند و در جهت ساخت و اعمار این وطن سهیم شوند. برادر عزیز من احمد عزیز، بیا به وطنت، بیا آشیانه بساز در قندهار، در پالوی خلقی شریف، در پالوی مزار احمد شاه کبیر. برادر عزیز، بیا خانه بساز در بست علمند، در پالوی قلعه بست مسعود غزنوی. برادر عزیز، بیا خانه بساز در مزار نزدیک روضه حضرت علی کرم الله وجهه.
دا یادونې وړ ده چې په وروستیو کې په ټولنیزو شبکو کې د یو افغان نوي ځوان مهدي په نوم یوه ویډیو خپره شوه چې د ایراني پولیسو لخوا شکنجه کیږي چې د ډیری افغانانو احساسات یې راوپارول او له ایران دولت یې د دا ډول کړنو د بندېدو غوښتنه وکړه چې دغه پیښه په افغانستان او بهرنیو هیوادونو کې له کلکو غبرګونونو سره مخ شوه.